ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده أصول التفسير پدې مبارکو درسونو کې پرون موږ یو خبره ختمه کړې وه چې د هغې تعلق د قرآن کریم د ترتیب سره و، ترتیب د کلماتو د قرآن، ترتیب د آیتونو د قرآن، ترتیب د سورتونو د قرآن. نن به انشاءالله یو بلې موضوع په باره کې خبره کوو، او هغې ته ویل کېږي مراحل کتابة القرآن وجمعه. د قرآن کریم د لیکلو او د جمع کولو مرحلې، یعنی په څومره مرحلو باندې دا خبره تیره شوې ده، او د قرآن په څه طریقې سره په یو مصحف کې را جمع کړی شوی دی، په څه طریقې سره دا لیکلی شوی دی. اولنۍ مرحله هغه دا ده، د رسول صلی الله علیه وسلم زمانه. د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې کم ټیم کې چې قرآن نازلېدو، اعتماد په دې مرحله کې هغه په یادولو باندې و د لیکلو نه ډېر. یعنی قرآن په دې مرحله کې یاد کړی شوی دی، دومره لیکلی شوی نه دی څومره چې یاد کړی شوی دی. وجه د هغې دا ده، وجه د هغې یو څو وجه کېدای شي. یوه د هغه خلکو ذهنونه تیز و، یعنی هغوی ته دا خبرې یادول اسانو په نسبت زمانګه. بله خبره، هغه خلک په دین باندې ډېر زیات مین و، او څومره چې په دین باندې مینې او څومره چې د علم شوق دی، دومره یو خبره تا ته زیات زر یادیږي. لکه نن سبا زموږ دې وخت کې وګوره، کم سړی چې د علم سره شوق لري، که هغه دنیاوي علم وي او که هغه دینی، نو د شوق د لاسه دته دا خبره زر یادیږي. بیا دینی کې دا خبره زیاته ده چې دینی علم کې د یادوونکي چې کله مقصد د الله رضای کنه، نو د ده کوشش بیا ډېر زیاتي او د ده محنت بیا ډېر زیاتي. هغه خلک صحابه کرام هغه الله چاڼ کړي د دې دین د خدمت دپاره و، او ځکه دا خبره د سلفونه د علماونه نقل دی چې الله رب العزت د دې مخلوق دې زړونو ته وکتل، نو داسې زړونه پکې نور نه و لکه څنګه چې د صحابه کرامو ته. نو دا یې غوره کړو د خپل نبی صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا دپاره، د دین د خدمت او د قربانۍ دپاره. داسې بل څوک په امت کې نه و، ګینې دغه مقام به هغوی ته میلاو شوی وي. او ځکه نن سبا په کې لعباس دا خبرې کوي، فهم د سلفو ته ضرورت نشتی. مونږ قرآن او حدیث منو، مونږ خو سره دا یو جمله لګو کنه چې په پوهه د سلف صالحین، وی پوهه د سلف صالحین ته څه ضرورت دی؟ اوس دا بعض خلک پکې دا خبرې کوي، سبحان الله، قیامت نږدې کېدو ولې او نږدې دی، او فتنې ورځ تر ورځې زیاتېږي، ته به د یوې فتنې غم راغستې هلته پکې بله راوځي. هغه سړی چې دعوه د قرآن او د حدیث ته منلو کوي، هغه دا خبره پکې بعد شروع کړې ده چې فهم د سلفو ته څه ضرورت دی، حالانکه دا د اهل سنت والجماعت، د اهل حدیث او د سلفیانو عقیده روانه ده چې قرآن او حدیث په فهم د سلف صالحینو. که فهم د سلف صالحینو چې درکي، سلف صالحین هغه صحابه کرام دي، بیا تابعین دي، بیا تبع تابعین دي، ته دا خبره لري کې چې زه قرآن او حدیث منم په خپله پوهه. نو سوال دا دی، آیا ستا پوهه داسې ده لکه څنګه چې د هغوی پوهه وه؟ او ستا علم داسې دی لکه څنګه چې د هغوی علم و؟ یو سړی د رسول صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې ناست دی، د هغه نه یې مباشرتاً قرآن زده کړی، حدیث یې زده کړي، تر ده پشم پوهېږي؟ بله دا چې دروازې دې کونه وکړه چې هر سړی قرآن او حدیث ګوري او په خپله پوهه تي مسلې راوباسي، دا خو یو غټه فتنه شراټه شوه. ځکه چې یو آیت به یو سړی وي، د هغې نه به دې داسې مسله راوباسي چې هغه په دې څوارلس سوه کالو کې چا نه ده بیان کړی او دی بیانوي. که ته ورته وایي چې لکه دا مسله کوم چې کوي، دا خو چې قرآن کې ده،
وست د تسني شي ویلې کته د وچ فهم د سلف ته بګی ضرورت نشي زګی چې تا کته قران او حدیث معنی نو قران او حدیث غره واستو په خپل فهمي معنی په خپل سوچ په خپل فکر نو فهم د سلف صالحین د ور سره سره د ضروری دی د لازم دی دا نه چې ته قران او حدیث رواله او په خپل مرزي چې د سره وباسره وباسه او چې څنګه په تپوي کې پوغه وباس په کله دا وی به ادب ګستاخان وی صحابه کرامو مې انسانانو مونږ مې انسانانی لکه ته دا کوئی په شان انساني الذي يقوم ببارك ويرضي الله عنهم ورضوا عن تدوي بشاني الذي يقوم ببارك وي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة تدوي بشاني الذي يقوم ببارك وي لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار تدوي بشاني كسرب الزاد كيوينو سيد إنسانا خوغيم إنسانا من قميو خو ته بیا دې ته وګوره چې الله هغوی له څومره پوهه ورکړې څومره شرف څومره مقام څومره دینداري او تقوا چې په هغوی کې هغه بل چا کې شتي د هغوی فهم په قرآن او حدیث باندې چې و په هغې کې په هغې اعتماد په دې دی یو خو دغه چې هغوی په دغه زمانه کې وو د وحي په زمانه کې تابعین بیا هغې ته نږدې وو بیا د نور هغې ته نږدې وو بله دا چې د هغوی نیتونه پاک وو د دنیا لالچ په هغوی کې نه وو فتنې نه وې شهوات په هغوی زورور نه و شبهات په هغوی زورور نه و نن سبا خو فتنې دي شبهات و فتنه د شهوات و فتنه دینداري د خلکو کمزوري شوې ده په دې کې یو سړی وي هغوی مې انسانان و زه مې انسان یم خبره مې دې پورې کوله چې هغه داسې خلک و چې په دې دین باندې مهم و الله غوره کړي دې دپاره نو په دې اولنۍ مرحله کې اعتماد په څه باندې و په یادولو باندې و په حفظ باندې یادولو حفظ سره قرآن یادولو دویمه وجه دا وه چې په هغه وخت کې لیکونکي لږ وو او وسایل د کتابت ته لږ وو اوس خو وسایل ډېر شوي دي نو په هغه وخت کې وسایل د لیکلو دا څه وو دا لږ وو نو ځکه قرآن کریم په یو مصحف کې پوره نه دی راجمع شوی بلکې چا چې آیت اورېدلی دی یاد کړی دی چا یاد کړی دی چا لیکلی دی خو په څه کې لیکلی دی بیا چې ورته څه میلاو شوي دي په هغې کې لیکلی دی لکه چا په سرمن لیکلی دی چا په کاڼي لیکلی دی چا په اډوکو لیکلی دی چا د کجورو د ونو د پاڼې یا په دې داسې نور څه په هغې باندې لیکل کړي دي بله خبره دا وه چې په هغه ټیم کې د راجمع کولو ترتیب چا په دې نه جوړو نو ته سوچ ته چې لا رسول صلی الله علیه وسلم باندې وحي نازلېده رسول صلی الله علیه وسلم باندې خو وحي نازلېده هغه د مرګه پورې رسول صلی الله علیه وسلم باندې وحي راغلی ده ها وروسته چې رسول صلی الله علیه وسلم کله دنیا نه لاړ نو خبره ختمه شوه چې بای قرآن دومره دی څومره چې نازل شوی دی بله خبره دا ده بله مسله یعنی بعض آیتونه داسې او انشاءالله نن به تفسیر په درس کې دا مسله بیانیږي بعض آیتونه داسې وو چې قرآن کې الله نازل کړي وو بیا داسې منسوخ کړو چې هغه آیت هم ختم کړو یعنی صرف حکم ولا نه دی منسوخ کړی هغه آیت هم ختم کړی دی نو که هغه اوس ولیکلی شي بیا وروسته منسوخ کېږي بیا ترې دا لرکه دا ولګوه داسې نو په هغه مرحله کې اعتماد هغه اکثر په څه باندې وو یادولو باندې وو او لیکل شوي وو خو لږ شوي وو او بل دا چې په یو ځای نه دي شوي یعنی دلته چا سره لږ آیتونه لیکلی شوي دي هلته چا سره لږ لیکلی شوي دلته چا سره لیکلی شوي خو دومره ده چې قاریان ډېر زیات وو یادوونکي د قرآن هغه څه وو هغه ډېر وګر کې لیکلی شوي نه او قرآن کریم هم په دقه ترتیب سره د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې ساتلی شوی دی محفوظ و په کوم ترتیب باندې چې موږ ته را رسیدلی دی په کوم ترتیب چې موږ ته را رسیدلی هم په دقه ترتیب باندې ها اوس په هغو کې ډېرو خلکو قرآن نه یاد کړي لکه یو دلیل پیدا والله چې رسول صلی الله علیه وسلم به په قبر کې کم یو کس مخکې کو کله چې بیا دوه درې قول چې چاته به قرآن ډېر یاد دلیل به دمن چې هغوی ته قرآن نه یاد وو بیا ټول یو شان نه وو لکه چاته صبرخه یاده ده او چاته ټول یاد دی چاته پکې ډېره برخه یاد ده په دې طریقې سره دغه شان لکه یو حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم به چې کله ملګري لېږل یو سریه کې نو هغه کس به پرې مشهور کوو چې هغه ته به سورې بقره یادوه
دلیل له په دې باندې چې باغه ټیم کې قران یاد کړی شوی دی او رسول صلی الله علیه وسلم خو ځکه حدیث کې ویلي یا ام القوم اقراهم لكتاب الله. امامتی به څوک کوي چې الله په کلام باندې ښه پوهیږي ورته یادي. او صحیح بخاری کې دا روایت ته د انس بن مالک رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اویا کسان لیږلي وو چې هغوی ته القرا ویلی کیږي. بیا د هغوی سره دوکه وکړی شوه او د بئر معونه په خوا کې چې دا یې وکوی او هلته یې دا ټول څه کړو دا ټول هلته شهیدان کړو. دلیل یې په دې باندې چې صحابه کرامو کې قاریان څه وو؟ ډېر وو. نو که یو سړی دا وایي چې یاره په هغه ټیم کې خو لیکل نه دي شوي او دا څنګه قرآن ساتلی شوی دی؟ نو هغه ټیم کې لیکل شوي دا نه چې نه دي شوي، لیکل شوي دي، خو که دا لیکل شوی هم نه وی نو داسې داسې صحابه کرامو چې هغوی ته دا قرآنونه یاد ووته. ښه، زمون په دې زمانه کې بې شمار خلک شته چې هغوی ته قرآنونه څه دي یاد دي، او دا فتنې او دا ګناهونه مسلسل خلک چې په هغه زمانه کې به دې څوک نه وو چې قرآنونه ورته یاد وي. او د هغوی په مخکې قرآن نازل شوی دی، هغوی زده کړی د رسول صلی الله علیه وسلم نه دي. او په صحابه کرامو کې نور هم داسې ډېر وو، لکه مشهور پکې خلفای اربعه ابو بکر صدیق، عمر، عثمان، علی رضی الله عنهم، عبدالله بن مسعود مشهور وو، سالم چې دا د ابو حذیفه رضی الله عنه آزاد کرده غلام و ابی بن کعب، معاذ بن جبل، زید بن ثابت، ابو الدرداء رضی الله عنهم، او داسې نور دا پکې څه وو؟ دوی پکې مشهور شوي وو، دوی پکې مشهور شوي وو، او داسې نور هم ډېر زیات وو. ښه، ګوره رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دغه طریقه وه او دا مرحله وه. نو که تانه څوک تپوس وکړي چې د قرآن د لیکلو څو مراحل دي، وایي درې دي. اولنۍ مرحله هغه دا شوه، زمانه د چا؟ د رسول صلی الله علیه وسلم. بعضو پکې لیکل کړي دي او اکثرو یاد کړی دی، اعتماد په حفظ باندې. دویمه مرحله په دې کې دا راغله، بیا هغه زمانه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه. دویمه مرحله زمانه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه. وشوه داسې چې کله دولسم کالو د هجرت او ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلیفه و، نو د یمامه دا جنگ راغی، جنگ یمامه چې تاریخ په کتابونو کې او په سیرت په درسونو کې دا کې بیانونه هغه کیږي او شوي دي. په دغه واقعه کې د قاریانو ډیر عدد چې دی هغه شهید کړی شو. ډیر قاریان چې هغوی ته قرآنونه یاد و هغه څه شو؟ هغه شهیدان شو. یو پکې سالم دا ما چې اوس ذکر کړو رضی الله عنه، چې دا د ابو حذیفه رضی الله عنه آزاد کرده غلام، او رسول صلی الله علیه وسلم امر کړو بعضو صحابه کرام مبارکې چې د دوی نه قرآن زده کړي، یو پکې دی. نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه بیا امر وکړو چې دا قرآن دې راجمع کړی شي. قصه داسې ده چې په صحیح بخاری کې روایت دی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه راغی ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته، دا وایي چې یاره دا قرآن جمع کول غواړي. نو په اوله کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه غلی شو، یعنی د ده په دې مشوره عمل ونکو. فلم یزل عمر یراجعه حتى شرح الله صدر ابي بکر لذلك. عمر بن خطاب پسې روان و، پسې به تو په مخه یې ورته وي، ګوره دا قاریان زموږ نه داسې روان دي او داسې نه چې موږ نه ځای شي. نو ته یو کار داسې وکړه چې امر وکړه چې دا قرآن کریم را جمع کړی شي په یو مصحف کې، موږ سره به پروت وي. نو که څوک اوس مړ هم شو نو موږ سره خو شته هلته مصحف کې پروت. آخره که الله رب العزت د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سینه دې خبرې ته کوله وکړه، نو فارسل الى زید بن ثابت رضی الله عنه. زید بن ثابت چې دا یو ځوان صحابي و او ډیر پوه صحابي و، نو ده پسې خبر ولیکو چې ته راشه. نو هغه راغی و عنده عمر و عمر وسره ناس. نو ابوبکر صدیق هغه ته وي انک رجل شاب عاقل، ته ځوان سړی و، هوښیار سړی. داسې ځوانانو ته زموږ ضرورت دی، داسې ځوانان مزه کوي. یعنی یو ځوان باندې اوس داسې ذمه واري ږدي چې انسان ورته حیران شي.
نو ته دي ځوان سره یو لا نتهمو که من ستا باره کې څه غلط یعنی نه څه اورېدلي دي نه موږ ته لیدلی په داسې څه. وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم أتاب وحي ملك لرسول الله صلى الله عليه وسلم چه وحي برالا نو بعض صحابة الكرام ديسي وچه أبوي تا دا لیکل ورتلو نو أبوي با دا وحي لیکل يو پاكيو زيد بن ثابت رضي الله عنه نو فتتبع القرآن فجمعه ديسي كارو كهو گرزا ودا قرآن سكا راجمعيك نو أبوي وي ویزه وګرځېدم بیا په دې قرآن پسې او را جمع مې کړو د هډوکو نه په سرمنو چا لیکلی و چا په کاغذونو کې لیکلی دی و صدور الرجال او د سړو د سینونه مې را جمع کړو یعنې یو هغه ځي کې هغه ته یاد دی هغه راوړ هلته یاد دی هغه راوړ دلته یاد دی راوړ او ځکه روایت کې داسې راځي وی که په ما باندې ابوبکر صدیق راته دا ویلی وی چې د احد د اګر اوچت که دا به اسانه وه تو مگران زمواری ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اگوی مال راکر تردی چی اگا طول راجم کو او پا یو مصحف کی اگا مصحف بی ورکو چالا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ابو بکر صدیق سرو چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وفات شو نبی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سرو چی کل عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وفات شو نو بیا دا حفصا بنت عمر رضی اللہ عنہما دا گئی سرو او سبحان اللہ دا گورے امت او مسلمانان دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا نیکیانو کی وقت نیکی شماری زکا علی رضی اللہ عنہ بوی وی اعظم الناس فی المصاحف اجرا ابو بکر لذي مصحف مباركي جب چاة دير غط عجر ملاوي يغا سوكتي ابو بكر صديق رضي الله عنه بابا بي رحمة الله على ابي بكر هو اول من جمع كتاب الله اولا نيكستي جل الله كتابي راجم كريت دلوقت ما محمد امرا وليه ففزائل ده صحابي كراموك فدي لفزر جي ان اعظم الناس اجرا في المصاحف ابو بكر الصديق رضي الله عنه كان أول من جمع القرآن بين اللوحين ده پانو کی چرا جمع کرده ده نو آغا سوك ده آغا ابو بكر صدیق رضي الله عنه اول پر او امام ابن ابي شيبه روایت روڑه ده و اثر پای کی دی يرحم الله ابا بكر اللہ دی ابو بكر رحمو کی هو اول من جمع بين اللوحين اولا نیک استه چه قرآن را جمع کرده ده نو طول صحابة الكرام بدي بني اتفاق وسنك بي اتفاق شاو سر اختلاف بدي خبرك ندي ساتلي بل كابو بي خوشالو بل كابو بي بدي خوشالو خا او سبحان الله بازو اثارو ندي سخكاري چه زيد بن ثابت رضي الله عن چه بكل دا قرآن راجع مكو كان اگر كده آيات بده تيادو چی سو پوری با پی گواهان نو اگا بین لیکو یعنی گواهان برالو یو سو نور کسان چی او اگوتم یاد جدایت شتی نو بیا با اگا آیت اگا ولیکو زکا کلی چی دا آیت را گئی دی آیت را ورسیدو لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنیدتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم چی کلی دیست را ورسید سورة توبہ سورة توبة كي دا آيات تبا آخرة كي دا آيات أغوية ملاو شو ديو صحابي سرا يعني اللي كلايشوه نو هذه مطلب دا نيش دوتا ياد نو ياد خطولو تا دي خو اللي كلايشوه نو صرف يو صحابي سرا ملاو شو چي آغا اللي كلايشوه دا آغا سرا جي آغا خوال ورلو نو آغا زان سرا دا آيات اللي كلاو نو اس اللي كلايشوه هم دي او پسينو كيم دي نو بيو ليكو لکه اوس ځکه موږ وایو علماو ته به رجوع کوئ لکه اوس که څوک دا حدیث تاسو مخکې ووایي یا دا روایت چې یاره دغه یو آیت هغه د چا سره ونه موندو صرف د یو صحابي سره زړه ته دا اشکال لري چې ولې د صحابو ته د قرآن نه وياد نو د هغې وضاحت دا دی چې یاد وته خو لیکلی شوی دا د چا سره نه و صرف د دغه یو کس سره لیکلی شوی و اخره کې زید بن ثابت هلته ورسېد څومره ګران کار یې کړی الله اکبر او دا قرآن چې موږ داسې په اله اسانه روایو وایو
او اجر ټول روان دی په ابو بکر صدیق پسې او په زید بن ثابت پسې څومره یعنی غټې قربانیانې دغه خلکو د اسلام دپاره ورکړي دي او موږ ته هغه تیار مصحف مخې ته پروت دی موږ د هغې تلاوت نشو کولی په هغې ځان نشو پوه کولی د هغې د زده کولو کوشش نه کوو هغه خلکو چې په یو آیت پسې دومره لټون ګرځي ګرځي چې دا د چا سره لیکلی شوی نو چې کله د خلکو کسوک خو چېر هغه سره چې ورغې هغه سره لیکلی شوی هم دی او دلته خلکو ته یاد هم دی نو بیا هغه په مصحف کې ور واچو بله خبره دا ده که څوک زړه ته دا شک راچی چیرته دا څنګه او کیدی شي دی کې آیت ګډ وډ شوی کیدی شي ګوره دا کیدی نشي الله وی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دا وحی الله وی ما را لېږلی ده او زه یې حفاظت کوونکی یم ستا اوس څه خیال دی چې رب العالمین به دا خبره داسې پرېږدي چې د الله په کتاب کې دې کمی راشي یا زیاتې بله خبره ورسره دا واله موږ کمزوري ګناهګار مسلمانان من کمزوري ګناهګار مسلمانان موږ ته قرآن الحمدلله یاد دی خو که څوک زموږ په مخ کې معمولي غلطي وکړي موږ ورته وایو دا ځای داسې نه دی او که چېرته یو کس ووایي چې یاره دا آیت داسې دی نو د امت هغه پوهه خلک به ټول راپاسي چې یاره دا آیت داسې نه دی دا داسې دی نو ولې ستا اوس څه خیال دی چې صحابه کرامو په دور کې داسې علمان وو هغو ټول علما وو هغو پوهه خلک وو صحیح ده چې هغوی کې مرتبې وي درجې وي او د الله په دین مهین خلک زموږ نه موږ د هغوی نه زیات خو څه مهین نه یو د الله په دین باندې او د هغوی نه زیات څه پوهه خو نه یو د الله په دین باندې نو الحمدلله قرآن پوره په یو مصحف کې را جمع کړی شوی دی د چا په دور کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې درېمه مرحله راغله دا درېمه مرحله ده د زمانې خلافت د عثمان رضی الله عنه زمانه خلافت د عثمان بن عفان رضی الله عنه او دا 15مه هجری وه 15مه هجری وه د دې وجه څه شوه چې د خلکو اختلاف پیدا شو په قراءت کې لکه ځکه چې صحابه کرامو سره بیا هم بعضو سره خو مصحفونه ځان لې لیکل کړي وو کنه نو بس خلکو به دلته به یو وي زما دا قراءت صحیح دی دا بل به وي زما دا صحیح دی هغه بل به وي زما د سید او د خلکو په منځ کې اختلافات جوړ شو داسې شی وو لکه اوس ګوره صحابه کرامو سره بعضو سره لیکلی شوي وو مصاحف وو نو خلکو به د هغوی نه لیکل کول یعنی د دغې نه ځان ته لیکل راړه اوس مثال کې الرحمن لیکلی کېږي قرآن کې نو چا به الرحمن داسې ولیکو چې لمیم نه بعد به الف ولیکو چا به الف نه ولیکلی ښه دغه شان ابراهیم لراشه چا به په دهانه باد یا لګولې وه چا به دهانه باد یا نه وه لګولې نو په رسم د کتابت کې او په قراعتونو کې داسې اختلافات څه شو هغه پیدا شو صحیح بخاري کې دا روایت دی چې حذیف بن الیمان رضی الله عنه دغه صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د رسول الله سلم رازونه ورته معلوم دی راغی په عثمان بن عفان پسې کله چې دوی د ارمینیا علاقه او اذربایجان فتح کړو کنه نو دې دې اختلاف ویرو خلکو منځ کې اختلاف ته هلته یو وي زموږ کرات سید او هغه وي زموږ سید نو حذیفه راغی عثمان ته وي رضی الله عنهما وي یا امیر المؤمنین ادرک هذه الامه قبل ان یختلفوا فی الكتاب اختلاف اليهود والنصارى را ټینګ کړه امت ګورې دا سینه چې د الله په کتاب کې داسې اختلافات را پیدا شي لکه څنګه چې یهودو نصاراو په خپلو آسماني کتابونو کې اختلافات کړي دي نو عثمان رضی الله عنه حفصې پسې یو کس ولېږه ورته ووي ان ارسلي الینا بالصحف ننسخها في المصاحف کوم مصحف چې تا سره پروت دی دغه مصحف د امام دی یعنی چې کومه اصل نسخه دغه دقه ده دا راوړئ او موږ د دینې یو څو نسخې نوري جوړو نو حفصي اغا مصحف راولي قو عثمان تا نو عثمان بيا زيد بن ثابت توي زيد ابن ثابت دل زي موري چا مور كده وا ابو بكر مور كده نو زيد بن ثابت توي عبد الله بن الزبير اتو گره زوانان دي گره سعيد بن العاص عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام دوی توي جتاسو دا مصحف نسخ كي دقنا كم جل ابو بكر الصديق سره
نو زيد بن ثابت يو انصاريو او دا دري دا دا قريشو دا خاندانو. نو بيا عثمان دي دري كسانو توي دا چي دا قريشو نو وي كستاسو دا زيد بن ثابت پا منز كي سا اختلاف راشي دا جبه كي پا لغت كي نو فاكتبوه بلسان قريش. نو ترجي كمي وقرت لوركي چاكه دا قريش واغا قرت يو جبه فإنما نزل بلسانهم زكي جرى القرآن دا غيب جبكي نازل شوي دا غيب لهجكي نازل شوي ففعلوا ما غيب دقشان كاركو حتى إذا نسخوا الصحف في المصاحف ترديجي أو دوية نسخة كما جي دا أبو بكر الصديق غا مصحفه دا غينة دا قرآن نسخكو نو دا غينة يوسو صحيفي جوريكلي سريف يونو سريف يا ولد أجينا سو مصحفونا جول كلو أو بي أغدي غط غط على قوت يو يو وليكو لك مدينة كيو مكة كي عراق شام أو دي سيدا خلقو تولي قلت شي قرآن تلاوت بدقشان كي كم شي كم شي بدي مصحف كده خا أغا نور شي كم خلقو سر نسخي برتيوي أغا راجم كلي أو أغا طولي وسيزري اگر کمی چرا جمع کرده گئی اگر طولی وسی زیلی خود دا کار دا خبر یاد کهی چی گوره دا کار عثمان بن عفان ورستو دا مشوری نکرده دا ملگر و سر بدی بندی مشوره کرده و لکا امام یه روایت که دیس رازی امام ابن ابی داود روله ده وی علی رضی اللہ عنہ دا خبره کهی والله ما فعل الذي فعل في المصاحف إلا عن ملأ منا عثمان رضي الله عنه كم كار كره دي نو دي زمان بمخي كره دي نو يغدا خبر كره وا عثمان أرى أن نجمع الناس على مصحف واحد فلا تكون فرقة ولا اختلاف قلنا فنعم ما رأيت عثمان من توي چه دي سكار كوما چه دا مصحف يو برا جمعكو بيو لغت باندي چاگا لغت قريشو دي چلی دي خلقونا دي اختلافات سشي ختم شي وي منگو تي جدا دي رخ خبره وكلا او پا آغا تيم كي عثمان رضي الله عنه چه دام ابن ابي داود روله دا روايط پا مصاحف كي چه کلا عثمان رضي الله عنه دا نور مصحفون و دا نور نسخي وسيزلي نو چاپ انكار چاپ انكار نده کده او داد عثمان رضي الله عنه پا نیکیانو کی یو نیکی شمار لیکی خواه اوس رازو ده فرق له سه فرق ده ده ابو بکر صدیق رضي الله عنه پا زمانه کی راجم کولو کی او ده عثمان رضي الله عنه نو یاده که ده ده ابو بکر صدیق رضي الله عنه پا زمانه کی قرآن راجم کولو مقصد اغسو چی ده طول قرآن راجمش پا یو مصحف کی چی ستی زائے نشی خیالم دیکھا نا پا دینی اترا جمع شوید خواہ بیا مقصد او غرز دا عثمان رضی اللہ اندرا جمع کولو اگر دادے مصحف کشتی خوچی دا قراءاتو کی چکم اختلاف را گلے دے او امت با اختلافات کی پریوزی دا دی اختلافاتو دا ختمولو دا پارا او چی امت را جمع شی پیولار باندی دا دی دا پار قرآن را جمع کرده ہو پوشو پی فرق کی کنه یعنی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا دور خلافت کی دا قراءاتو دا اختلاف قراءاتو دا اختلافاتو دلاسا اگوی قرآن یو نسخو لکلا او بید آگین نور نسخیو ویستی او اگر خلکو تا ولی گلی دا وچ چی منگ سر کم دا دقا دا منگ تا بیدی سر آور سید بیو سر دا فائده دا کی چی وقت تیری دو سر تیری دو سر بیا زورت دیتا را گئی چی قرآن پا دیئی تونو بانی زبر زیر لگی تو سر پا تشتی باو که زبر زیر نو یعنی دا سی پوح خلقو چی دا آیتون دا قشن لکلی چی پا دی زبر زیر نو خود دیسی ویلی کی گی چی دا علی رضی اللہ عنہ پا زمانه کی یا دا غین لگو روستا یو قاری تلاوت کو سورة التوبة تلاوتك أن الله بريء من المشركين ورسوله أغوي ورسوله نمانا داقي داشوة إعلان دي الله بيزار دي دا مشركانونا أو دا رسول اخبالنا على كدلت ورسوله مرفوع دي فاعل دي الله
بيزاره دي د مشرکانونه او پیغمبر دا غم بيزاره د مشرکانونه نو يره پیدا شو چیرته دا هو بازو خلکونه به کیسره زی غلطیانی راځي نو په دې زبر زیر ولګیدو بیا دغینا بعد د حروف او د نقاط بیا سوخ بعد ولګیدو اذا نقطه بینه یا بالاند یو نقطه ده په تاله پاسه دوی دي په تاله پاسه درې دي جیم کې نقطه اده شي پوه خلکو او داسې د علم خاوندان او اوس یو سړی راشي وي د هغوی فهم ته څه ضرورت او که دته دې کتاب کېښودو د عربۍ زبر زیر به پیمي نقطې به مې بیا هم صحیح نشي ویلی بیا به چې هم غلطیانې راځي او دی ووي فهم د سلفو ته وي ضرورت نشتې دا ځان له یو لویه فتنه ده. په دې طریقې سره د الله سبحانه وتعالی دا کلام چې دی دا راجمع کړی شوی دی او موږ هره خبره مختصر کوو ځکه چې هرې خبرې بیا خپل تفصیلي خو که هرې خبرې تفصیل کوي نو دا خبرې بیا پوره کېږي نه ځکه چې موږ غواړو چې اصول التفسیر او علوم القرآن کې د ډېر څه په باره کې څه نه څه دې مسلمانانو ته ووایو چې دوی ته پوهه حاصله شي څه نه څه د الله د کلام په باره کې نو په دې طریقې سره دا قرآن بیا موږ ته رارسېدلی دی او الحمدلله دا هغه متواتر کتاب دی چې دا په سند سره دې امت ته رارسېدلی دی او هر قاری قرآن هغه چې دا قرآن وي نو هغه ته یو استاذ ښویلی دی او هغه ته استاذ ښویلی او په دې سلسلې سره دا قرآن موږ ته راغلی دی نو الله سبحانه وتعالی دې موږ په هغه خلکو کې شمار کړي چې قرآن یادی عمل پې کوي او زده کوي او الله سبحانه وتعالى دي من بدي قرآن باني بوهكي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.